بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید د ټول ملګری به روغ او جوړ وي. نن به د هداية النحو درس نمبر 14 شروع کو. متاسه د معرب شروع کړی دی. پرون مو په معرب کې یو څو خبرې کړې وې چې هغه اعراب و تشریح پکې وشوه، همدارنګې د اعراب و اقسام مو بیان کړل، د عامل تعریف مو وکړه او محل اعراب باندې مو خبره وکړه او تقسیم د اعرابو ذاتن مو وکړه. همدارنګې لکه مثال خبره اعراب بالحرکت لفظي، اعراب بالحرکت تقديري، اعراب بالحرکت لفظي، اعراب بالحرف لفظي، اعراب بالحرف تقديري، بدغه کې مو اقسام جوړ کړي وو. نو نن به انشاءالله وعلمنا خبره شروع کو. اول به عبارت ویایو: وعلم انه لا يعرب في كلام العرب الا الاسم المتمكن والفعل المزارع وسيجيء حكمه في القسم الثاني ان شاء الله تعالى. خاطر جماعه وعلم پويشه طالب جانا انه چه يقينا دغه معرب چې ده، د کلمه چې ده، لا يعرب، دا نه معرب کیږي، فی کلام العرب، په کلام د عرب کې، الا الاسم المتمكن، مگر کومه کلمه و معرب وي، اسم متمكن، والفعل المزارع او فعل مزارع به معرب وي، وسيجيء حكمه، او ډیر زر ده چې حکم به د دوی راشي، في القسم الثاني، په قسم ثاني کې ان شاء الله تعالى، ان شاء الله. نن سبق کې مصنف علیه رحمت متاسطا د معرب تعداد بیانول غواړي، چې په کلام عرب کې معرب څوک څوک دي، کوم کوم دي، څومره دي. نو که تاسو ته دغه تعداد معلوم شي، نو د ده ضد به په خپله معلوم شي. یعنی که مثال خبره فعل مضارع او اسم متمکن معرب ده، نو دغه نه علاوه چې څومره په کلام عرب کې دا به شی وي، هغه به مبنی وي. هغه عربی کې یوه مقوله هم ده: تعرف الاشیاء بازدادها، هر یو څیز په خپل ضد سره معلومیږي. نو مصنف علیه رحمت په خپل عبارت کې دا خبره کړې ده: انه لا يعرب في كلام العرب الا الاسم المتمكن والفعل المزارع، په کلام عرب کې معرب نشته مگر اسم متمکن او فعل مزارع ده. نو دا نه معلومه شوه چې کلام عرب کې معرب څو اقسام دي؟ دوه دي، یو اسم متمکن او بل فعل مزارع. چې اسم متمکن معرب شو، نو اسم غیر متمکن سره د خپلو ټولو اقسامو، انشاءالله دا به مو یایو اسم غیر متمکن چاته یایي، څومره اقسامې دي، دا به انشاءالله مو یایو. نو دا ټول په ټوله مبنی دي، اسم غیر متمکن او اسم متمکن چې ده، دا معرب ده. خو که یاد مو شي، مو تاسو بیا دا خبره کړې وه، اسم متمکن چې په ترکیب کې واقع شوی وي او مبنی الاصل سره مشابه نه وي، دا به بیا څه وي؟ دا به معرب وي. ښه، او فعل مضارع هم چه ده؟ معرب ده. خو مونږ پکې بل خبره هم کړې وه، کله به فعل مضارع معرب وي؟ چې نون تاکید ثقیله او نون خفیفه نه خالی وي، یو. او بل هغه دوه صیغې د جمع مؤنث والا، دغو نه علاوه فعل مضارع ټول په ټوله څه ده؟ معرب ده. یعنی فعل مضارع کې چې کله نون تاکید ثقیله نون خفیفه راشي، نو فعل مضارع نه بیا مبنی جوړیږي. او هغه دوه صیغې د جمع مؤنث چې دي، یا ضرب نه تضرب نه، نو دا هم پکې شی دی، ممدی دی. نو دغه تفصیل نه دا خبره مو ته معلومه شوه چې اسم غیر متمکن او فعل مضارع چې کله د نون جمع مؤنث سره وي، یا نون تاکید ثقیله نون خفیفه سره وي، دا بیا مبنی وي. او بله خبره دا معلومه شوه، مبنی الاصل چې دی کوم کوم دی، جمله حروف دی، فعل ماضی دی او همر حاضر معلوم دی. نو دا ټول په ټوله شی شول، دا مبنی شول. مبنی سو شول
فعل مضارع کې د نون جمع مؤنث صیغه او نون تاکید ثقیله نون خفیفه دغه چې دی مبنی دی. یو مبنی الاصل کې چې کوم درې څیزونه دي: جمله حروف، فعل ماضی او فعل امر حاضر معلوف. نو دا څو شول؟ پنځه. درې پکې دا شول: جمله حروف، فعل ماضی، امر حاضر معلوف او یوه د فعل مضارع چې کله نون تاکید نون ثقیله سره شي مبنی دی، څلور. او بل فعل مضارع د جمع مؤنث صیغه، پنځه. نو مبنی مو سره څو شول؟ پنځه څیزونه شول. ښه، دغه نه بعد او معرب مو سره څو شول؟ معرب مو سره دوه څیزونه شول، چې کومه یو خو د اسم متمکن چې په ترکیب کې واقع شوی وي، او بل فعل مضارع صیغه چې د نون جمع مؤنث او نون تاکید خفیفه نون تاکید ثقیله نه خالی وي. نو دوه قسمه مبنی معربات شول او پنځه قسمه شی شول مبنیات شول. ښه، او اسم متمکن چې دی کله په ترکیب کې واقع نشي نو دا بیا څه وي؟ دا به بیا مبنی وي. نو که دا هم مو هغه پنځو اقسامو ته واچوو نو دا هم بیا څه کیږي؟ د مبنی بیا شپږ قسمه جوړیږي. صحیح شه؟ دلته بعضې خلک تپوس کوي چې دا خو معرب دی که نه اسم متمکن. نو مو جواب کوو چې نه، دا معرب خو دی په دې شرط چې دا ترکیب کې واقع شي. او بیا هم ته ورته ویلی شي چې دا معرب بالقوه دی، یعنی دغه کې د معرب جوړېدلو طاقت شته، خو بالفعل چې دی اوس شی دی مبنی دی، ځکه چې ترکیب کې نه دی واقع شوی. ښه، نو ټوټل مو سره د مبنی دیالس اقسام جوړ شول. اوس به تاسو یې چې اوس خو تا ماته شپږ جوړ کړل، دا دیالس څنګه شول؟ نو زه اوس تاسو ته ثابتوم انشاءالله. درې خو مبنی الاصله دي، یعنی فعل ماضی، امر حاضر معروف او جمله حروف. صحیح شو؟ د فعل مضارع صیغه چې کله نون تاکید او نون ثقیله نه خالی وي، څلور. او نون جمع مؤنث صیغه، پنځه. او اسم متمکن چې کله په ترکیب کې نه وي واقع شوی، شپږ. او اسم غیر متمکن هغه اته اقسام چې دي. اسم غیر متمکن څو اقسام؟ اته اقسام، یعنی جمله ضمایر دي، اسماء موصوله دي، اسماء اشاره دي، او انشاءالله دا بس برسي. نو اته او هغه څو راځي؟ شپږ. دا مو سره اته او شپږ څوارلس. نو دا انشاءالله مو سره دومره بحث جوړ شه. نن دپاره همدومره بس سبق لږ کم یایو، ځکه چې د جمعرات ورځ ده. نو زه به تاسو ته یو څو سواله دیر کم. دا سوالونه تاسو ځان سره څه کوئ؟ حل کوئ. اول سوال دا دی چې اعراب حرکتي او اعراب حرفي چاته یایي. دویم سوال دا دی چې محل الاعراب او د معرب تشریح سره د مثال واضحه کوی. دریم سوال دا دی چې معرب څومره دي او مبنی الاصل څو څیزونه دي او کوم کوم دي. څلورم سوال دا دی چې د اعراب څو قسمه دي، اختلاف وصفي او اختلاف ذاتي، فرق څه کوی؟ واضح کوی. نن دپاره همدا بس دی، وما علینا الا البلاغ.